نبي كريم صلى الله عليه وسلم نتپوس وشو چه حضرت احسان داس شهري احسان اوغد حديث جبريل وتويل کي خني حديث جبريل تاسو هغه معرف الحديث کي بويل کنه اوغد حديث ته مخ کي ما سوزل معرف الحديث کي ميل دي بیا د جمعه پر زبان ميل دي چه جبريل امين حضرت عمر رضی اللہ تعالی فرمائی د نبی علیہ السلام خدمت کې اوسړی راغ تک سپینې کپړې اچولې وې تک تور وختي او هغه باندې د سفر هغه اثرات نو موجود راغ د نبی علیہ الصلات والسلام ته مخه مخ کېناست خپل کوپې د نبی علیہ الصلات والسلام د کوپو سره اولګول او بیا خپل لاس د نبی علیہ السلام په کوپو باندې کې خود لیو روایت کې راغی د چا په کوپو باندې هغه د هغه وجه مونږ ذکر کړو چې ولې کې خود خو په هغه کې بیا تپوسونه کوي ایمان څه شی دی اسلام څه شی دی او احسان څه شی دی نو احسان نبی علیہ الصلات والسلام ته فرمایي د الله عبادت داسې کوه ګویا چې ته الله وینې ښه د الله عبادت داسې کوه چې ته الله تعالی وینې او که دغه هم نه وي نو کم از کم د الله عبادت داسې کوه چې ستا یقین دی چې الله ما وینې ښه ځکه دا موس کې مونږ تاسو چې کوم سبق وایو دا د الله جل شانهو سره څه شی دي خبرې اترې دي نو چې الله سره خبرې اترې دي نو دا خو ښایسته طریقې سره په کار دي که نه کله چې یو انسان د دنیا په اعتبار سره د یو داسې انسان سره چې هغه ده ته محبوب وي یاره دنه څه شی وي لوی وي نو یې سره چې خبرې کوي څنګه کوي جیجي ورته کوي که نه کوي عدالت ته چې څوک دننه کېږي وي صادر لرې که ساړه به یې ریږدي به ښه اول ته چې وردن نه شي نو ښه ښکلي به ولاړې ښه عدالت حالانکه هره دنیا جج دی یا ججه ده او الله جل شانهو د ججانو جج دی ښه د بادشاهانو بادشاه دی نو چې سره خبرې کولې نو خو طریقې سره په کار دي که نه طریقې سره څنګه سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى او بیا چې مونږ تاسو الحمد لله رب العالمین مونږ خدا وي اسمانو کې الله جل شانهو فرشتو ته وي حامدنی عبدی ګوره زما بنده خو زما تعریف وکړه اسمانو کې ښه وي الحمد لله رب العالمین د یو یو آیات سره الله جل شانهو اسمانو کې وي زما بنده تعریف وکړه زما بنده زما لوی بیان کړه او بیا اخره کې چې کله مونږ تاسو اهدنا الصراط المستقیم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين مونږ دعا کوو کنه الله صراط مستقیم راته وخی هغه لار وخی چې کوم صراط مستقیم ده نو الله جل شانه وایي چې بس بنده زما سوال وکړه چې کوم سوال کوي بس ما قبول کړی دی ښه ما څه کړی دی د امین معنی څه نه عجب دعوتن الله زمونږ دا دعا څه وګرځي قبول وګرځي دا خو دعا ده کنه الله تعریف ته دعا ده پکې ذکر ده قیامت ته پکې نو چې مونږ مونځ په عاجزۍ سره هم کوو او د دې چې کوم قرت ته هغه صحیح طریقې سره کوو ښه او حدیث پاک کې راځي د سجدې په حالت کې انسان د ټولو نه نږدې الله جل شانهو ته د سجدې په حالت کې وي ښه نو چې سجده کې سبحان ربي ځان له مونځ کوې نو 15 ځله ووایه ښه 9 ځله ووایه 9 ځله ووایه 12 ځله ووایه سجده اوږده وکړه که نه او که دعاګانې درځي دعا پکې هم وکړه اللهم ربنا آتنا فی الدنیا نور دعاګانې درځي پښتو کې نه ښه عربی کې نو د آیات کریمه مقصد دغه شو الله جل شانهو فرمایل چې د مؤمنانو لومبه صفت دا ده چې دی په خپلو منځونو کې خشوع کوونکي دي عاجزي کوونکي دي ښه یو خاشعون معنی څه شو عاجزي او بل خاشعون خائفون دی د الله نه یریدونکي دي ښه د الله اړوند دي ولاړ دي خو یره د الله جل شانهو په زړه کې ده ښه د الله یره پزله کې موجود ده